بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د پلار په اسلام کې څه حق دی؟ یعنی چې موږ کوم طریقې سره خپل پلار سره کوم لهجې سره اوسېږو، کوم لهجې سره موږ له اوسېدل پکار دي، اسلام موږ ته څه وایي. یو وړه غونې سټوري ده، دا تاسو ته لږ مخکې کوم، بیا به وروستو خبره کوم. هغه داسې ده چې وایي هغه کس دی، هغه وایي په لیټر کې چې د سپتمبر شپه وه، نو زما زوی چې کوم دی، یعنی یو نسی یو نیکه یو مطلب پلار و که نه، هغه د نسي پلار و یو د نسي نیکه و لکه. نو هغه وایي چې مطلب د سپتمبر شپه وه او نو زه په کور ناست وم، وایي چې په کور ناست وم او ډېډ د نسي پلار چې کوم دی ده ما دا ګفټ راکړی و، د ګوینګ اوې ګفټ. مطلب اکثر د ځینې ځایونو کې که نه داسې بهر ملکي یا مخکې به وو نور ملکونو کې چې هغه وایي مطلب ماله پلار ستا ډېډ لکه هغه د نسي ډېډ ته خبره کړي چې هغه ماله کمبل راکړ دی، لکه څومره ښایسته کمبل یې مال راکړ دی. وایي دا نسی راکړه او ده سره خبرې کوي، مطلب هغه نسي په کمبل من نظر ولګېدی چې دا کمبل ولې. دا نیکه ورته وایي چې دا کمبل خو ستا پلار مال راکړی، څومره ښه دی ستا پلار، لکه ماله د ګوینګ اوې ګفټ راکړ دی. مطلب زه به ستا دې ځای نه ځم لرې، نو هغې ماله څومره ښایسته کمبل راکړی. ته وګوره دې کې به زه په سپتمبر شپو کې څومره مطلب ګرم به یم او سکون به یې راته لکه. نو هغه نسي خو نه منله چې زما پلار به ولې داسې کار کوي چې زما نیکه چې کوم دی هغه به د کور نه شړي لرې به لېږي، لکه هغه خو نه منله دا خبره. وړي کې یو څه خبر و، خیر دوی دا خبرې کولې او نیکه ورته وایي زموږ خو هسې نن اخرنۍ شپه لاړ شه، لږ ټون راوړه. هغه به وټنګو ټون راوړه، مطلب هغه سیډ غوندې ټون، هغه اخري شپه وه، لکه مطلب هغه فیل کړې دا وه چې هغه زما اخري شپه ده. هغه ټون هم هغه وټنګه او بیا په دغې کې څه وشو چې کله د هلک نسي اوسه پورې دا خبره نه مني، ګورئ چې مطلب زما نیکه به څه ارځي. نو کله چې بهر نه هغه جینۍ راغله، پلار او مور چې کله راغلل، پلار او مور چې کله بهر نه راغلل، نو کله چې دوه خپو آواز واورېدو دا ټون لر که مطلب هسې کېناستل، نو هغه مور یې راغله او د نیکه ته ورله وایي وایي سهار کېدی شي تا سره زما ملاقات ونی شي، ځکه زه لیټ پاسم، ته به وخته نه ځې، نو اوس نه ګوډ بای لکه. او دا د نسي پلار کوم نه دی، دی داسې په خندا غوندې نظرونو کې هغې ته داسې وګوري، لکه مطلب یو ښه غوند خبره یې وکړه لکه چې اوس نه زما پلار ته ګوډ بای ووي. نو دا نسي پوه شي لکه چې اوس مخکې خو درې یقین نه ته اوس راغی چې واقعي دا پلار چې کوم دی دا به زما سار د نیکه چې کوم دی دی به سار چېرته واقعي سره ځي، لکه ته خو پته نه اوس ورته پته کلیر شو، سیټسفاید شو بلې منطي چې اوس سار به زما نیکه ځي وخته. نو هغه چې کله راغی مطلب خپل پلار ته یې وایي چې کوم دا بلینکټ چې کوم دی، بلینکټ مطلب دا کمبل، دا تسچر وکړه، دا په مز نیم کا. نو زما نیکه له دومره غټ کمبل څه ضرورت دی، مطلب هغه خو دومره غټ نه دی، تا چې څومره غټ کمبل ورکړی دی. نیکه وایي ښه خبره ده، هغې به هم سره کې بل څه معنا رسي. هغې صحیح ده، دا کمبل چې کوم دی دا کټ کړی، لکه ماله څه ضرورت دی، شرمندګۍ به هم سره بهېږي. نو هغه ډېډ ورته وایي، پلار ورته وایي ته دا څنګه خبرې کوې، بد غوندې ورته ګوري، لکه ته دا څه وایي چې دا کمبل لکه زما نیکه نه کټ کا. هغه ورته او که نه وایي نن چې ته زما دا پلار د کور نه لېږې، سهار چې زه تا لېږم، نو دا ښه خبره نه ده، ستا او ستا د پلار کمبل به یو کمبل به نیم شي، دا ښه خبره نه ده لکه. نو دا خبرې کولو سره مطلب په هغه ځای کې ډېر یو افسرده مقام شي او یعنی هغه سټرس په مخ باندې چې کوم وي هغه ډېر افسوس ظاهري، لکه مطلب ټولو سترګې چې کوم دي دا د خفګانه ډکې شي لکه، او بیا یو بل ته راچاپېره شي او درې واړه په یو ځل باندې چې کوم دي هغه ښه وژاړي لکه. دا خو هسې هغه رایټر و چې هغه لیکي، خو خبرې مقصد مې دلته دی چې زموږ والدین چې کله بوډا شي، نو موږ بیا هغه ته پلار چې کله بوډا شي، نو بیا هغه ته موږ هغسې په نظر نه ګورو. حالانکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د جهاد له یو ځوان و هغه جهاد له ته، نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته کور کې څوک دی، هغې زما یو بوډا پلار دی لکه. نو هغه نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته څه وویل، ته دا جهاد پرېږده او زه د هغه بوډا پلار په خدمت کې اخته شم. د مشر د بوډا پلار دومره په اسلام کې حقوق دي لکه چې جهاد د هغه دپاره پرېږدم. او الله پاک څه وایي چې ستا په والدین په رضا کې زما رضا ده، چې والد مطلب ستا مور او پلار تا نه راضی زه به راضی یم، چې هغوی درنه ناراضه وي نو زه درنه ومه ناراضه یم. او د والدینو خدمت چې کوم دی هغه افضل خدمت چې کوم دی هغه د والدینو خدمت دی. د والدینو خدمت کوئ خپل کور کې، هغو سره نرمې لهجې سره، هغو ته داسې احساسي کمتري مه فیل کوئ. مطلب چې کله دې پورې چې کله ستا پلار په بوډاتوب کې تا ته ورسي، نو هغه ما اوف تک نه کهنا. نبي کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې کله ستا پلار چې کوم دی هغه تر دې پورې چې هغه بوډا شي، نو هغه په مخه بیا اوف هم مه کوئ لکه. ته خبره خو لا بل ځای کې ده چې اوف د هغه په مخه اوف مه کوئ، چې هغه ته دا پته ونه لګي چې زما زوی دی اوس ځوان شو، مطلب اول وړي کې و ما وساته، اوس هغه غټ شو، هغه نن ما ته اوف کوي لکه ما ته اوس هغه خبرې ښیي. نو اکثر موږ وایو که نه، موږ زموږ معاشرې کې دی که نه، هغه پلار ته مطلب ته نه پوهېږي، هغه ته وایي ته نه پوهېږي چې هغه نه پیدا یې او هغه ته لوی کړي، هغه ته تا ته سمه لاره وښوله، ته اوس ته د هغه ته څه وایي چې ته نه پوهېږي. بیا د مور داسې هم حق دی په اسلام کې چې تا هغه مطلب په کمزورۍ کې هغه ته دندې وساتي، بیا ستا هغه پرورش کړي، ته د هغه نه 5 منټه مطلب
په ولیکوالو کې کنه د بچی چې کوم دی یو غنټه چې ویښې دی کله د دې خوا کې مور 15 منټه نه هغه سره پکې څومره جاړي ته سوچ وکړئ مطلب هغه نه مور خو دې نشي څه دې تدلې نشي مطلب زما زوی دی یا څه بیمار دی بیا سره ټول شپه شو بیرول بیا دی هغه مطلب د پرورش کول دا آسان خو نه دي ګندان ته لږ سوچ وکړئ د کوم د زمونږ ینګسټر ونه دي دا دغه کې لږ ډېر ستړي لکه د 18 سال نه واخله تر 30 سال 10 سال پورې مطلب کله چې د خپل پرې وشو کله خپل زامنو پرورش کې وشو بیا درته دا احساس وشي چې دا څنګه چلی لکه نو خپل والدین چې کوم دي هغه مخ خفه کوئ هغو سره نرمې لهجې سره اوسئ وما علینا الا البلاغ جزاکم الله خیر